د لوی او بخون کې خدای جل جلاله په سپیشلی نامه پیل کوم. د الله جل جلاله په نیز د شهیدانو مرتبه ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې د ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. هغه په خپل کتاب قرآن کریم کې داسې فرمایلی دی: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم الا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وان الله لا يضيع اجر المؤمنين. جبارة هر کسان چې د الله جل جلاله په لار کې شهیدان شوی دي، تاسو په هغوی باندې د مړو ګمان مه کوئ، بلکې هغوی د الله په نیز باندې ژوندي دي او هغوی ته روزي ورکول کیږي. زه گواهی ورکوم چې نشته لایق د عبادت مګر یو الله دی چې هیڅ شریک نه لري، او زه گواهی ورکوم چې زموږ سردار او نبی محمد صلی الله علیه وسلم د الله جل جلاله بنده او رسول دی. درود سلام او برکت دی وی په هغه او د هغه په آل او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. ډیرو درنو مسلمانانو ورونو، شهادت د الله جل جلاله په لار کې یو لوړه مرتبه ده او همدارنګه د هغو ځایونو د جملې څخه ګڼل کیږي چې الله جل جلاله ته پرې انسان ډیر نږدې کیږي. الله جل جلاله د شهادت مرګ یوازې د هغو قهرمانانو لپاره غوره کړی دی چې خپل ځانونه د حق په لاره کې قربانوي او د هغې څخه دفاع کوي، او همدارنګه د خلکو هیله دا وي چې د هیوادونو او همدارنګه د خپل کورنۍ او د خپلې خاورې ساتنه وکړي. الله جل جلاله په دې هکله په قرآن کریم کې داسې فرمایلی دي: وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. نو الحمد لله پارا الله جل جلاله د شهیدانو لپاره یو ځانګړې ځای او لوړه مرتبه په نظر کې نیولې ده، او همدارنګه د هغوی ځای ډیر لوړ دی او ډیر لوی فضیلت لري او همدارنګه ځانګړې کرامت لري. په دې کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي: زما د په هغه ذات باندې قسم وي چې د هغه په لاس کې زما ساده، زه خوښ ګڼم چې زه د الله په لاره کې ووژلی شم او بیرته ژوندی شم، بیا مړ کړی شم، بیا ژوندی شم، بیا مړ کړی شم او بیا ژوندی شم او بیا ووژلی شم. نو له همدې لپاره د شهادت مرتبه ډیره لوړه ده. همدارنګه د شهادت د مرتبې او د لوړوالي په هکله بل ځانګړتیا دا ده چې دوی د الله په نسبت ژوندي دي او دوی داسې ژوند کوي چې د بشریت د درک څخه پورته ژوند دی. الله جل جلاله فرمای: ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون. او جابر بن عبد الله رضی الله تعالی عنه فرمای چې زه د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره مخامخ شوم، راته ویل چې اے جابر، زه تا ګورم چې ډیر خفای. نو ما ورته چې اې د الله رسوله، زما پلار شهید شو او دغه داسې ماشومان او قرض ما ته پریخي دي. نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل چې آیا زه تا ته په داسې یو څه باندې زیری در نه کړم چې الله جل جلاله ستا د پلار او والد صاحب سره ملاقات کړی دی؟ هغه وفرمایل د الله رسوله، ولې نه؟ پیغمبر صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې الله جل جلاله د هر چا سره خبرې نه کوي مګر د پردې تر شا، خو د ستا والد سره یې د پردې پرته خبرې کړې دي. لاغې وروسته بیا دغه آیات نازل شو: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. همدارنګه د شهیدانو مرتبه ډیره لوړه ده او د الله په نسبت باندې هغوی ژوندي دي، او همدارنګه د دې ترڅنګ چې هغوی د الله په نیز ژوندي دي، د هیواد په تاریخ کې هم د هغوی نمونه په زرینو کرښو باندې لیکل شوي وي، او د وخت په تیریدو سره د هغوی قهرمانۍ هیڅکله هم نشي هیرېدلی.
همدارنګه د دې جملې څخه بل هم دا دی چې دوی به په نعمتونو کې وي او په جنت کې به لکه څنګه چې دوی غواړي هماغسې ګرځي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې په هود کې شهیدان ټول جنت ته تللي دي. همدارنګه د دې جملې څخه بل دا دی چې الله جل جلاله به دوی ته ډېر لوی اجر ورکوي او همدارنګه د قیامت په ورځ به د دوی مخه کې رڼا وي لکه چې الله جل جلاله فرمایي وشهداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم. همدارنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم د ام حارثه بن سراقه رضی الله تعالی عنها ته وویل چې د حارثه په حق له چې هغې پوښتنه وکړه نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وفرمایل هغه په د بدر په ورځ باندې شهید شوی و چې هغه په جنت کې دی او هغه د په فردوس اعلی کې ژوند کوي. همدارنګه د دې جملې څخه بل دا دی چې شهیدان به د خپلې کورنۍ شفاعت هم کوي او دوی به د قیامت په ورځ باندې د خپلې کورنۍ اویا کسانو شفاعت کوي. همدارنګه بل ځانګړتیا یې دا ده چې د دوی عملونه نه پرې کیږي بلکې څو چنده زیاتیږي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلي دي چې د ټولو مړو عملونه ختمیږي مګر هغه څوک چې د الله په لاره کې شهید شي د هغوی عملونه به د قیامت تر ورځې پورې جاري وي او همدارنګه د قبر د عذاب څخه به په امن کې وي. ټول ثنا او صفت د هغه الله جل جلاله لپاره دی چې ټولو مخلوقاتو پالونکی دی. درود او سلام دی وي په نبي کریم صلی الله علیه وسلم د هغه په حال او په ملګرو او په هغه چا باندې چې د قیامت تر ورځې پورې په نیکۍ سره د هغه تابعداري کوي. بېله شکه د شهیدانو مرتبه ډیره لوړه ده او دا مرتبه یوازې هغه چا ته ورکول کیږي چې هغه په رښتیا سره شهید شوی وي چې هغه حق پیژندلی وي او هیواد ته اخلاص لري او د هیواد څخه دفاع وکړي او خپل ځان په دغه لاره کې قربان کړي. رښتینی شهید هغه دی چې د خپلې خاورې ناموس هیواد امنیت او د خپلې کورنۍ د سلامتیا په برخه لاره کې شهید شي. پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي څوک چې د خپل مال په دفاع کې مړ شي هغه شهید دی، څوک چې د خپل کورنۍ په دفاع کې مړ شي هغه شهید دی او همدارنګه څوک چې د خپل دین په دفاع کې مړ شي هغه هم شهید دی. مونږ په دې باندې ټینګار کوو چې باید مونږ د خپلو شهیدانو روحونو ته خوخی و روبخو او د هغوی لاره ونیسو او همدارنګه ټول مونږ هیوادوال په خپل هر یو برخه کې د شهیدانو د ارمانونو د پوره کولو لپاره کار وکړو تر څو د خپل هیواد خدمت ترسره شي او همدارنګه یو صف ودرېږو او همدارنګه د خپل پوځ پولیسو او د ملي ادارو تر شا ودرېږو تر څو د الله جل جلاله په نیز باندې د شهادت مرتبه ترلاسه کړو. او پیغمبر صلی الله علیه وسلم هم په دې هکله فرمایلی دي چې څوک چې د الله جل جلاله څخه د شهادت مرتبه وغواړي نو الله به هغه ته د شهادت مرتبه ورکوي اگر که هغه په خپل بستره کې هم مړ شي. الله دې زموږ ګران هیواد مصر او د نړۍ ټولو هیوادونو ساتنه وکړي. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.